سلام قدرمن لرونکو د نن ورځ تازه او مهم خبرونه ته خره لاسل من یوټیوب چینل څخه په سر کې تازه خبر ده چې په کابل کې دوه چاودنې شوې ده. کابل اوسیدونکي وایي نن پنجشنبه له غرمې مخکې 11:30 دقیقې په ښار کې دوه چاودنې شوې. عیني شاهدان وایي لومړۍ چاودنه د کابل ښار د 15 چاراهي قنبر د تلاش دانش خصوصي ښوونځي مخې ته شوې ده. دویمه چاودنه د کابل ښار د کمپنۍ کوټې سنګي پر سړک شوې ده. د طالبانو د کورنۍ چارو وزارت د یوې چاودنې او د دوو مسؤلینو د ټپي کېدو پخلی کړی دی. دا چاودنې دوه ورځې وروسته له هغې کېږي چې د کابل لویدیځ دشت برچي کې له خونړیو چاودنو لسګونه کسان مړه او ټپیان بړل. طالبانو په افغانستان کې د پابجي ګیم او ټیک ټاک د تړلو امر کړی دی. د اسلامي امارات کابینې د مخابراتو او ټکنالوژۍ وزارت امر کړی چې په هیواد کې د پابجي ګیم او ټیک ټاک د تړلو په اړه اړین اقدامات وکړي. د اسلامي امارت د ویان مرستیال نامولا سمنګانی نن پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې پابجي ګیم او ټیک ټاک د نوي نسل د ګمراهۍ لامل کېږي او اسلامي امارت یې د تړلو پرېکړه کړې ده. حامد کرزی وایي افغانستان د ترهګرو پالونکی نه بلکې د ترهګرۍ قرباني دی. افغانستان د ترهګرو پالونکی نه بلکې د ترهګرۍ قرباني دی. پخوانی ولسمشر حامد کرزی له بی بی سی انګلیسي سره په تازه مرکه کې د پاکستان پر وروستیو بریدونو او ځینو څرګندونو غبرګونونه ښودلي او هغه یې غندلي دي. ښاغلي کرزی ویلي د پاکستان دا څرګندونې ناسمې دي چې ګواکې په افغانستان کې د ترهګرو مرکزونه دي. د په وینا افغانستان د ترهګرو پالونکی نه بلکې د ترهګرۍ قرباني دی او پاکستان ته پکار ده چې په خپل زړه کې د شته ترهګرو پر وړاندې ګامونه اوچت کړي. هغه تمه ښودله چې د پاکستان نوی حکومت وکړی شي له افغانستان سره ښې اړیکې جوړې کړي، له تاریخ عبرت واخلي او د تیرو حکومتونو په څیر د شر او ناندریو پالونکي حکومت ترې جوړ نه شي. هغه همداراز ویلي که شهباز شریف د نواز شریف لار وټاکي نو افغانستان ته به ښې پایلې ولري. فواد چودري وایي عمران خان د پوځ لخوا ګوښه شوی دی. عمران خان د ګوند مهم غړی او د هغه ویان فواد چودري په تازه مرکه کې ویلي چې کله چې خبریال ترې پوښتنه کوي چې پوځ سره مو اړیکې ښې دي او که خرابې، چودري یې په ځواب کې وایي که پوځ سره د عمران خان اړیکې ښې وای نو اوس به وزیر اعظم و. مریم نواز شریف د چودري د خبرو په غبرګون کې ویلي چې له یوې خوا عمران خان د خلکو دوکه کولو او پر ځای راغونډولو لپاره وایي چې د نوموړي حکومت د امریکا لخوا ګوښه شوی، خو ویان دي بیا پوځ ملامتوي. طالبانو پاکستان د پرمختللي رادار سیستم د قاچاق مخه نیولې ده. طالبانو استخبارات وایي چې امنیتي ځواکونو یې پاکستان ته د پرمختللي رادار سیستم د قاچاق مخه نیولې ده. په کونړ ولایت کې د طالبانو د حکومت د استخباراتو رئیس پرون خبریالانو ته وویل دا رادار د نړیوالو ځواکونو له لورې د غره پر یوه څوکه د افغان ځواکونو په یوه پوځي اډه کې نصب شوي وه. د همداراز ویلي چې امنیتي ځواکونو یې له تیرو څو ورځو راهیسې په کونړ کې د پلټنې عملیات کړي او په لړ کې یې راز راز وسلې نیولې دي. امریکایي عسکر وایي د اوکراین جګړه تر افغانستان ډېره خونړۍ ده. امریکایي عسکر وایي اوکراین کې جګړه تر افغانستانه ډېره خطرناکه او خونړۍ ده. ځینې امریکایي پوځیان چې په داوطلبانه توګه یې د اوکراین جګړه کې ګډون کړی وایي روسانو فکر کاوه چې په څو ورځو کې به اوکراین ونیسي، خو دلته هر څه برعکس شول. دغه امریکایي پوځیان وایي اوکراین کې د روسیې جګړه او د دوی برید خورا خونړۍ او خطرناک دی. دوی زیاتوي چې اوکراین کې جګړه تر افغانستانه خورا پیچلې ده، ځکه روسان هر څه له منځه وړي او هیڅ ډول اصولي او قوانینو ته درناوی نه کوي. نوموړي پر نورو امریکایي عسکرو هم غږ کړی چې اوکراین ته تر تګ مخکې څو ځله او بیا بیا فکر وکړي. امریکایي عسکر وایي لوړه سلنه احتمال شته چې راغلي بهرني جنګیالي بیرته ژوندي لاړ نه شي. پر افغانستان د پاکستان هوایي بریدونه یونیسف وایي د 15 نجونو په ګډون 40 ماشومان وژل شوي. د کونړ او خوست پر ځینو سیمو د پاکستان هوایي بریدونو د یوې اونۍ په تېرېدو د ملګرو ملتونو سازمان د ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف تایید کړي چې د دغو بریدونو په لومړیو ساعتونو کې 40 ماشومان وژل شوي دي. په افغانستان کې د یونیسف استازي محمد اګ ایوا چهارشنبه د وري پر 1/10 په یوه ټویټ کې ویلي دا ماشومان په داسې حال کې چې ویده و د پاکستاني الوتکو لخوا پرې برید شوی او په خپلو کورونو کې وژل شوي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق د شمیرو له مخې په خوست ولایت کې 12 نجونې او 3 هلکان او په کونړ کې هم 3 نجونې او 2 هلکان وژل شوي دي. ایوا ویلي موږ په دې غمیزه خواشیني او غمجن یو. په افغانستان کې د یونیسف دغه مسؤل ټینګار کړی چې
د ماشومان پر خلاف هر ډول تاوتریخوالی باید ودرول شي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق په جدي توګه له لورو غوښتي چې د نړیوالو قوانینو پر بنسټ ملکي وګړي او بنسټونو ته له زیان رسولو ډډه وکړي او تر خپله وسه په هر حالت کې د ماشومانو د امنیت د خوندیتوب لپاره هڅې وکړي. جستن ترودو وایي 40,000 افغانانو ته د ویزې ورکړې ته ژمن. یو کاناډا وایي 40,000 افغانانو ته د ویزې د ورکولو ژمنه عملي کوي. د کاناډا ولسمشر جستن ترودو ویلي دوی په اوسني وضعیت کې له افغانستان خپل ملګري وګړي نشي ایستلی خو افغانانو ته د 40,000 ویزو ورکړې ته ژمن دي. ترودو ویلي تمه لري چې وکړای شي په دې حساس شرایطو کې له افغانانو سره مرسته وکړي او هغه کسان وباسي چې ژوند یې له خطر سره مخ دی. وروسته له هغې چې په افغانستان کې پخوانی نظام سقوط شو نو د کاناډا په ګډون ګڼو هیوادونو د زرګونو کسانو د ایستلو ژمنه وکړه. کاناډا وایي چې دوی د 40,000 کسانو ایستلو ته ژمن دي. بزنس سټانډرډ وایي له هرو دریو ماشومانو دوه یې کافي خواړه نه لري. افغانستان کې له هرو دریو ماشومانو دوه یې کافي خوړو ته لاسرسی نه لري. بزنس سټانډرډ نشریې په یوه مطلب کې د نړیوالو بنسټونو په حواله لیکلي چې افغانستان کې لوږې او بېوزلۍ د ماشومانو پر ژوند مستقیم ناوړه اغېز کړی دی. دغه نشریه وایي چې له هرو دریو افغان ماشومانو دوه یې کافي خوړو ته لاسرسی نه لري. سرچینه کاږي چې روان وضعیت د جدي اندېښنې وړ دی او کورنۍ اړې شوي چې د خپلو لګښتونو د پوره کولو لپاره ماشومان وپلوري او یا یې شاقه کارونو ته اړ کړي. تر دې وړاندې ګڼو نورو نړیوالو بنسټونو هم په افغانستان کې د ماشومانو پر وضعیت اندېښنه څرګنده کړې او په دې برخه کې د اړینو اقداماتو د ترسره کولو غوښتنه کړې ده. پینټاګون وایي د اوکراین د مسله کولو لړۍ روانه ده. د اوکراین د مسله کولو لړۍ روانه ده. د امریکا د دفاع وزارت یا پینټاګون ویلي چې دوی او ملګري یې پوره هڅه کوي چې د روسیې پر وړاندې جګړه کې د اوکراین ټولې نظامي اړتیاوې پوره کړي. پینټاګون ویلي پرېکړه شوې وه چې اوکراین ته ځینې الوتکې ورکړل شي خو د اوس لپاره دغه هیواد ته د الوتکو پرزې ورکړل شوي دي. څو خپلې الوتکې ترمیم او په جګړه کې ترې استفاده وکړي. پینټاګون دغه راز وایي د ناټو نورو غړو هیوادونو هم ژمنه کړې چې له اوکراین سره به د وسلو مهماتو مرستې ته ادامه ورکوي او هڅه کوي دغه هیواد کې د روسیې د پرمختګ مخه ډب کړي. د متحده ایالاتونو د کانګرس غړي الهام عمر د چهارشنبې په ورځ د اپریل په 10 د پاکستان د صدر اعظم شهباز شریف، جمهور رئیس عارف ولوی، د بهرنیو چارو وزارت مرستیال هینا ربانی کهر او پخوانی صدر اعظم عمران خان سره کتلی دي. د امریکا د کانګرس یو وتلی غړي میرمن عمر د کانګرس لومړی غړي ده چې له واک څخه د عمران خان له لرې کېدو وروسته هغه هیواد ته سفر کوي. درنو لیدونکو د دې سات خبرونه تر همدې ځایه و. تر بیا نورو خبرونو د خدای په امان خوشاله شي ولرئ.